ربنا ذلكين چدا پختون دے والحمدللہ زموگا چکم زنگرا دے دبرا دے کم یو پختون دے آغا زموگا روڑ دے ہمگا روڑا پا اسلام آباد کے گئی کے والحمدللہ دے 99 نا دے پختونو خدمت تو ہوں اور زتا ستا دا حقیقت ہوئے ما چا اللہ کو آدے پا دے کی روڑا نلے کتلے چې د کوم پښتون دی خو چې نومې پښتون دی په موږ ګران دی هغه سره موږ درېږو انشاءالله دوستانو زمونږ ځوانان زمونږ بچي راغلي ماشاءالله نو بچي ډېر خپلې خبرې وکړې چې چا په ټوپک باندې میدان لرې کتلی په کلاشنکوف نشي کتلی کېږي په قلم دې کتلی ور انشاءالله زمونږ بلوچستان نه د کیپیکې نه تاسو باندې سلام کوم دی الحمدلله څومره به پیش دي دا دې دې روته زار رسید دي چې دا پښتانه دي الحمدلله 300 300 دا زموږ نوې جنریشن